ترکی پختنو تاریخ شجره او نامتو خلګ. ګرانو دوستانو، پختون 15000 کلن تاریخ چینل ته خراغلاس. نن زموږ ویډیو د پختنو یو نامتو او تاریخی قبیله ترکی پختنو په اړه بوي. نو راځئ چې ستاسو په خدمت کې تاریخی معلومات وړاندې کړو. زمون چینل سبسکرایب کړئ چې راتلونکي وخت هر نوې ویډیو ستاسو سره شریک شي. د پښتنو د انانوي شجرو له مخې ترکی د غلجیو په ټولنیز ګروپ پورې اړه لري. ترکی د موسی زوی، د ابراهیم لمسی او د غلجی کړوسی دی. ترکی زیاتره د غزنی ولایت مقر، ناوې، ګیلان او آبند په ولسوالیو کې میشته دي، چې دوه پر درې برخه خلګ یې په کلیو او بانډو کې او یوه برخه خلګ یې په پونده او کوچیاني ډول ژوند کوي، چې د دوی د شمیر په تناسب د هغوی سیمه وړه او کوچنۍ ده. د دې په وجه چې د مکر د سیمې زیاتره برخه د الیخیلو او خدوزیو په لاس کې ده، نو ځکه د ځمکې د لږوالي له کبله یو پر درې برخې خلګ په شپونتوب او د پسونو، میګو، وزو او غواګانو په روزنه او پالنه ژوند کوي. د ترکی قبیلې جنوب او جنوب ختیځ ته د سلیمان خیلو او توخی قبیلې، ختیځ ته سلیمان خیل، شمال ته علی خیل، اندړ او هزاره، او جنوب ته د ډیورنډ پر کرخه د کاکړو پښتنو سره نښتې ده. د تاریخ حیات افغانی مؤلف محمد حیات خان په خپل دغه تاریخي اثر کې چې 1440 کلونه د مخه لیکلی ده، د ترکو پښتنو په اړوند داسې لیکلی دي: په افغانستان کې د ترکو د قبیلې شمیر 15000 کورنیو ته رسیږي، چې له دوو پر دریو نه زیات خلک یې دایمي استوګنځي لري، او یوه د درېیمې برخه خلک یې په پونده او کوچي ډول ژوند کوي. د دوی اصلي ټاټوبی د مکر او ناوې سیمه ده، چې د دوی د سیمې په پرتله د هغوی سیمه وړه ده. د دغې قبیلې خلک د مني په موسم په پیل کې د ژمي د تیرولو لپاره کندهار ته ځي، او په پسرلي کې بیرته د مکر سیمې ته راستنیږي. د ترکی قبیلې خاخونه: د ترکی قبیله په لاندنیو خاخونو ویشل شوې ده: بادینخیل، ناخیل، ساکخیل، تسویلخیل، گربزخیل، بارکخیل، مصریخیل، حسنخیل، حاتمخیل، لالوخیل، جمالخیل، گربزخیل، حریفخیل، گلانخیل، شبابخیل، ترابخیل، سلیمخیل، کنجوخیل، میریخیل، کلوخیل، نوروزخیل، تاجوخیل، اناریخیل، صابرخیل، نازکخیل، دلدارخیل، شیکی، المری، قدرتخیل، دورانخیل، خجلخیل، شاگلخیل، شیرینخیل، صدوخیل، شیخ نورخیل، نورخانخیل، صدوخیل، خیروخیل، کبیرخیل، سالیخیل، قتالخیل، اکبرخیل، زرینخیل، تریخیل، بستامخیل، لاجمیرخیل، شهبازخیل، قبادخیل، سینیزی، نورزی، ملکدینخیل، موساخیل، گرانخیل، ابراهیمخیل، زلوخیل، خانخیل، ساجدادخیل، فراقخیل، بیگوخیل، شاه عبدالخیل. د ترکو قبیلې د استوګنی سیمې: اوله د غزنی په ولایت کې، لکه چې په پیل کې مو یادونه وکړه چې د دغې قبیلې اصلي ټاټوبی د غزنی ولایت د مکر، ناوې، ګیلان او اوبند ولسوالۍ دی. په تیره بیا په مکر او ناوې کې زیات شمیر ترکی ژوند کوي. دوهم، د زابل په ولایت کې: ترکی د زابل ولایت په مرکز کلات او هم د شاجوی په ولسوالیو کې ژوند کوي.
درهم د کندهار په ولایت کې د دغه قبیله کوچان په عمومي توګه په ژمي کې د کندهار ولایت د ریګ او سګزیو په سیمه کې او عامداراز د کندهار په نورو برخو کې لیدل کیږي. د دوی یو شمیر د ډیورنډ له کرښې تیریږي او د کاکړو د قبیلې سیمې ته لیږدي او تر پښینه پورې ځي. څلورم د هلمند په ولایت کې د ترکو د قبیله یو شمیر خلک د دغه ولایت د نادالی او ګرمسیر په ولسوالیو کې هم ژوند کوي. پنځم د بادغیس په ولایت کې د بادغیس په ولایت کې ترکی د دغه ولایت د مرغاب ولسوالۍ د بوکن په کلي کې چې مشر ملک عبدالرحمن خان دی استوګنه لري. پر دې برسیره د نوموړي ولایت د غورماچ د ولسوالۍ په څو کلیو کې هم ترکی استوګنه لري. شپږم د فاریاب په ولایت کې د دغه ولایت د قیصار او پښتون کوټ په ولسوالیو کې هم ترکی شته چې یو شمیر کوچیاني ژوند لري. اووم د سرپل په ولایت کې د دغه ولایت په ځینو کلیو کې هم ترکی استوګنه لري. اتم د کندوز په ولایت کې د دغه ولایت په ځینو ولسوالیو کې هم ترکی استوګنه لري. نهم د ننګرهار په ولایت کې د دغه ولایت د چپرهار د ولسوالۍ د ترکو په کلي کې هم زیات شمیر ترکی استوګنه لري چې شمیر یې د 3000 تنو رسیږي. لسم په سهیلي پښتونخوا کې د سهیلي پښتونخوا په کوټه، پښین، ژوب، سیوی او کچلاغ کې هم یو شمیر ترکی استوګنه لري چې په سهیلي پښتونخوا کې د دوی ځینې نامتو مشران دادي: تادین خان ترکی، چارګل خان ترکی، الحاج شیر محمد خان ترکی، حاجی عبدالغفور ترکی، محمد یوسف خان ترکی او حاجی ګلاب خان ترکی. ترکی غیرتی، میلمه پاله، هیواد پالونکي او په پښتني ننګ او پښتونواله باندې ټینګ خلک. د انګریزي یرغلګرو سره په درې ګونو جګړو کې ښه تورې وهلې دي چې ښه بیلګه د ستر غازی صاحب خان و مشرۍ د دوی دغه ویاړلې مبارزې وې چې زموږ د ګران هیواد افغانستان په ویاړلې تاریخ کې ثبت دی. د روسي یرغلګرو پر خلاف هم د ترکو د قبیلې مبارزې د ستاینې او شابسي وړ دي. د ترکو پښتنو تفصیلي شجره د قیس عبدالرشید په اولادو کې مشر زوی بیټ نیکو او د بیټ نیکه په اولادو کې بیا بی بی متو وه چې شاه حسین غوري ته واده شوې وه. د دوی په اولادو کې بیا غلجي او لودی یا ابراهیم و. د غلجي بیا درې اولادونه و: توران، برهان او ابراهیم. او د ابراهیم په اولادو کې بیا موسی و. او د موسی په اولادو کې بیا سحاک، اندړ او ترکی و. او ترکی بن موسی بن ابراهیم بن غلجی په اولادو کې بیا بادنخیل، ناخیل، ساکخیل، فیروزخیل، تسویدخیل، گربزخیل، مصریخیل، حسنخیل، قاسمخیل او لالوخیل. په دوی کې بیا د مصریخیل په اولادو کې قدرتخیل، دورانیخیل، خجلخیل او د حسنخیل په اولادو کې بیا غلامخیل او شهاب خیل او قاسم خیل په اولادو کې بیا تراب خیل او سلیم خیل و. دغه شان د لالو خیل په اولادو کې بیا نوروز خیل، تاجو خیل، انار خیل او صابر خیل و. او د بادین خیل په اولادو کې بیا خیرو خیل، کبیر خیل، سوال خیل، کتال خیل، اکبر خیل او زرین خیل و. او د فیروز خیل بن ترکی بن موسی په اولادو کې بیا جمال خیل او گور خیل و. د جمال خیل په اولادو کې بیا شاګل خیل، شیخ نور خیل، شیرین خیل، نورخان خیل او صدو خیل و. د گربز بن ترکی بن موسی بن ابراهیم بن غلجی په اولادو کې بیا ګلان خیل، حریف خیل او بارک خیل و. د ګلان خیل په اولادو کې بیا تارک خیل، دلدار خیل، شبکی خیل او المری.
او د حریف خیل په اولادو کې بیا کجو خیل، موی خیل، میوی خیل او ګلا خیلو. د خیرو خیل بن بادین بن ترکی په اولادو کې بیا شیباس خیل، کبات خیل، سنتیزی وو. د شیباس خیل بن خیرو خیل په اولادو کې بیا ترزی، ملک دین خیل، بوسی خیل، گران خیل او براهمزی وو. د سنتیزی بن خیرو خیل په اولادو کې بیا پیګو خیل، شاه عبدالخیل، زلو خیل، خان خیل، سابداد خیل او فرات خیل وو. د ترکو د قبیلې نومیالي او مشران. د تاریخ حیات افغانی په قول یو سلو څلور څلوېښت کلونو وړاندې په مکر او ناوه کې د دوی مشران او نومیالي خان ترکی، محمود خان ترکی، زمان خان ترکی، هارون خان ترکی، مرتضی خان ترکی او میر احمد خان ترکی ول. د افغانستان د خلق دیموکراتیک ګوند مشر او د انقلابی شورا رئیس نور محمد ترکی، چې د 1988 کال د سور د کودتا په نتیجه کې ځواک ترلاسه کړ، هم د غزنی د مکر ولسوالۍ د سور کلی ترکی وو. سربیره پر دې عبدالقدیر ترکی د افغانستان د سترې محکمې لومړنی رئیس وو، چې د اعلی حضرت محمد ظاهر شاه لخوا پر دغه دنده ګمارل شوی وو. د کابل پوهنتون د حقوقو د پوهنځي پخوانی استاد او سیاست پو ښاغلی ډاکټر روستار ترکی هم د ترکی قبیلې ته منسوب دی. په دغه چینل کې ستاسو په خدمت کې د پښتنو 5000 کال تاریخ، کلتور، د قبیلو شجره، تاریخي بادشاهان او ورسره نامتو خلګو په اړه به معلومات درکول کیږي. دغه ټولو معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، چې راتلونکی وخت هر نوې ویډیو ستاسو سره شریکه شي.